اسلام علیکم او ستړي مشه د دیوا قدرمنو لیدونکو واشنگتن ډي سي نه زه وکیل خان یم او د دیوا د ستورو خبرونه ده نن په دې خبرونه په دې پروګرام کې مونږ تاسو بوزو ملیشیا ته ملیشیا نوم چې واغ شته ځین کې ډېر زیات تاسو پښتانه ځوانان هلکان راځي چې هغوی هلته مزدورو دپاره ځي نوکرو دپاره ځي بالکل همدغه شان تي وي خو نن به تاسو مونږ چې ملیشیا کې چا سره ملاوه خو هغه د انډونیشیا سره تعلق لرونکي عبدالواحد دی عبدالواحد وای چې د پښتنو په مینه کې پښتو زده کړې او دغه پښتو زده کولو کې ورسره عبدالحادي صاحب څوک چې د خیبر پښتونخوا د دیر سره تعلق ساتي د هغوی مرسته را دا وخت دواړه هم په دې خپرونه په دې پروګرام کې مونږ سره میلمانه دي عبدالحادي صاحب او عبدالواحد صاحب دواړو ته په خیر راغلی وایو ستړی مشه ډېره مهرباني سلام علیکم تاسو ته ټول ټیم ته زموږ طرف نه ډېر سلامونه او احترامات مننه وعلیکم سلام عبدالواحد وعلیکم سلام څنګه یې ته څنګه یې دا خیر دی کنه ډېر مهرباني خیر دی کنه طبیعت ته برابر دی سور کې سور ها عبدالحادی صاحب څنګه سړی هوی چې پښتنو په مینه کې می پښتو زده کړی دا او وی چې حادی صاحب را سره مرسته کړی دا اول تاسو نه تاسو کوما پښتو ته تاسو خو دلې دا زیاته بالکل جی ددی خپل شوق هم دی او دا ډېر ښه خلک دی د انډونیشیا خلک ډېر ښه خلک دی زمون څومره پښتانه هم چې دلته دي نو ډېر زمون سره ډېر مینه محبت او مونږ ډېر په درنه سترګه ګوري صحیح صحیح ډېر په درنه سترګه ګوري او دا عبدالواحد ته کار سکه دغلتا دا ناصری کار کوم او نرسری کی کار کې بوټي خرسه ها سب کم کم بوټي دي سادا ام پاکستان کم کم بوټي دغلتا په ملیشیا کې کم کم بوټي خرسي کې پنرس راکې سس دي دا او جنیا اور نا دا ډېر نومې دي کنه بچا نه یاد شي ها ها نومونه ته نشي یاد او تا دیار لس کال شو په ملیشیا کې ها پښتو دې څنګه زده کړه دار ته وای دا زمو پښتنو ډېر مینا ده کنه ها بیا زمو مرګاره پښتنو ډېر دي کنه یا ډېر دي بیا لګ لګ پويږي شروع بل سندر کم سندر رہتا ہو رہے واقعی نور خبر ہی کہ گانا رہتا ہوا ہے کہنا سندرا ہاں د تورش پادا تور تیار داشنا د تورش پادا تور تیار داشنا کی نو ولا کتی پریدم کورتا بن زین زی او یار ن زین زی د تورش پادا تور تیار داشنا کی نو ولا کتی پریدم کورتا بن زین زی او یار ن زین زی د تورش پادا او ګور جانان هر طرف ته خاموشي دل دن چلیږي ستا خنې یو بدماشي او ګور جانان هر طرف ته خاموشي دل دن چلیږي ستا خنې یو بدماشي څوک به دې پلار لار واخلي دالاشي خوشي میرا دا تور تیار داشنا خوشي میرا دا تور تیار داشنا کینا ورلا کتی پریدم کورتا بن زین زی او یارا نزین زی دا تو روش پادا دا تو روش پادا او وی نزین زی یعنی پا دی پوئی گی دی پا مانا پوئی گی دا تسوی تو روش پا تو روش پا مطلب دا غلط خود تو روش پا شوی دا کنا کسنگا دا دا شپه نه د تیارا دي دا مطلب دا دی کنه تیارا ده مطلب دا دی عبدالحادی صاحب دا سندر سندر څنګه زده کړه دا عبدالواحد دا راته وایا دا څنګه دا سندر اوري کسي حساب سره ویا دا سندر کی تکړه دا کنه بچا دا موبایل سره کنه دا ویډیو ګوري بیا ویډیو ګوري بیا زما انډونیشیا جبان دا لیکلی کنه بیا لیک لیک پوجيږي خلق لگ پوئی گی دا بس خپل اوریدون کو تلگ واضح کما پورا عبدالواحد وی کنا عبدالواحد دے انڈونیشیا سر تعلق ساتھی دیا اللہ سکال لپا ملیشیا کے جون کبھی ہوئی چے ملیشیا کے چے کم پختانی دی اگر دا ملگری دی او دا حقوی پا مینہ کے دا پختوز دا کرے دا کنا ادن ډیره پختنه کم دی بنور زمزمی هم کی بلا سندره بته ورونه کنا مو خپل نشوی له خنور عبدالواحد دی خدای لري کنا دی بنره سندره ورو
او وی چې عبد الحادی صاحب پکې زیات امرسته کوي. عبد الحادی صاحب سره ناست په کې عبد الحادی صاحب د دیر سره تعلق ساتي او دی وی چې کله زه سندري ورم ویډیو وګورم بیا ځان ته خپل جبه کې هغه ځان ته ولي کما او دا غي نه پس کم دین بیا زه دغه کوم سی وته نو بیا ویما نور دل کوم سندري درځي عبد الواحد دغه بل کوم غانا درځي زانستی زی دیرا معلوم تا چی در تا کی دم پیرام دو چپی گولونا زمرا غرور تا خیس مکلا پہا شکانو بند مکا ما ظلمونا زمری نے کمی سکار لے سپینو سینو تای پیرانو نیواما حلکو مزی ور بند اوکلی شیخ لے تصویر تستر گی غلو ما الگ یارے پائی سروپلی یارا پری دو پندے چرگے رسا رکھ لینا اولے جرو کدی و پائلا سپینے لمان پختان راغلی دینا دا نظری نکی ادا خیستے تے سگریٹ ٹیس کر لے نسا نسا دے دا نظری نکی ادا خیستے تے سگریٹ ٹیس کر لے نسا نسا دے سگریٹ ٹیس کر لے نسا نسا دے بس دغه کې ویو خبره کوم خو سیګریټ د صحت لپاره ښه نه دی کنه نو باقی او دا خو په هانو موي ډاکټرانو موي مونږ ټول هم په دې پویږي چې سیګریټ انسان ژوند داخلي ژوند راکمي نو سیګریټ ښه نه دی خو خیر عبد الواحد دی عبد الواحد دغه سندره اوریدلې او کم پښتانه سندرغاړي پیژنې نمونه ورځي د سندرغاړو نمونه درځي سندرغاړو دا نمونه ها دا شاه دغه رایم شاه دغه نازک بالو دا ته اقوالو دا سساوارو دا دا ډېر دی کنه جی ها دا رحیم شاه نوم دی وخت رحیم شاه سندره دي چې تورېدل دا آو کنه دا ویډیو کتلې کنه کوم ویډیو دا کتلې دا ویډیو کوم سندره تیار شي اما ما دې سندره دې کتلې دا ما ما دې ما دې تم ما ما دې ته دې رحیم شاه کوم سندره راوته وای آه یې شي کنه خیر شي دنا سي دنا زي اقبال کا پسند رات يا تي شي يا دشي تا او يا تشي كان كما يوا لا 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 قدستر گنا صبری گینو رازا رازا قدستر گنا صبری گینو رازا رازا کو دمنی تز لگی گینو رازا رازا نو رازا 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 نو رازا رازا نو رازا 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 نو رازا رازا قدستر گنا صبری گینو رازا رازا قدستر گنا صبری گینو رازا رازا کو دمنی تز لگی گینو رازا رازا نو رازا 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 نو رازا رازا نو رازا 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 نو رازا رازا بتاو دس مکا قدم را بس مکدا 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 چباران کلا وری گینو رازا رازا چباران کلا وری گینو رازا رازا کو دمنی تز لگی گی نو رازا رازا نو رازا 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 نو رازا رازا نو رازا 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 نو رازا رازا ډیر ارګ دا خو بالکل ارګ تا نازی اقبال وی پچانتی نازی اقبال چې کوم دا او تا پښتین نازی اقبال نن سبا چرته دا نازک دا پېښور دی نه پېښور دی نن سبا لندن کې دا او وس لندن ته کیږي ها لندن ته تیزه بوته مچ او استاد سوال جواب بوته کما چې دا شانتي عبد الواحد چې کم دین استاد په आवाज کې سندري وي مطلب تا چې کم سندري وی دا سندري وي ها او ته چې کم دین واده دې کړه دی او کنه واده شوی دی ها واده تر اوسه دغه د عبد الحادی صاحب ته تلګرانیز دی شه ها او درته وې پښتنو د څه خوخیږي پښتنو د څه خوخیږي درته وې پښتنو د څه خوخیږي اته
دا پښتنو ډېر خلک دی انسان دی کنه دا سیر پښتون دی کنه پاکستان دا زما خوښ دی زما ډېر مینه ده کنه دا پښتون زما مینه ده ستاسو مینه ده اتل بغواړي چې پاکستان ته افغانستان ته لړ چل چرته چې پښتانه ژوند کوي دا پاکستان وخت دی کنه افغانستان نه ها او ته بزي دیر ته بزي عبد الهادي صاحب سره دیر ته دیر خوله خوله زه ده آو ها دي ته سوي دي دي خپل تخپل علاقې تصویران ته تخي پکچر تصویر اکسونه ته تخي دیر دیر دلې چا سره خبرې مطلب عبد الهادي نه دیر دی په تصویرانو کې دلې ویډیو غانو کې آو کنه ها کولی دلې ده خو اخته ډېر آو خو اخته کنه دا دا سواد دی کنه دا دوم رو ډېر خو دی کنه ګلګي تو کلا چاترالو دوم رو ډېر خو کواله خو تصویران کنه بچا او کنه ا دې کوم کوم څه ته خبر وکړه ها ها کلامو دیونا هدا کده ارے کا تم مال نه راځه چې مجه تاسو دې کلام مدین چترا بنر کم دی پدګي بچا ما بنر کم دی پدګي بنر بنر تم زی پیر بابا ته بزی په بنر کې نو تاسو سره کم دی بچا بنر ما کې کم دی پدګي زه کم دی پدګي کما ما کې زه خو په ودی وخت کې واشنگتن کې ما امریکا کې ما واز امریکا دې مخ کې بونر نه یې تمخ کې بونر ته ته بونر ښکارا ما نه زه خو بونر ها بونر زما زیات مرګر دې کنه بونر ها دا کا واړې شنالو کلپانی شکاردو لاپا او ډیرې الای او تور ورساګو dia bate dia cakardu haji khane au dagaro kalahe agukan bikan dukada khada da dumra zina ta da dura numuna khum alam narazi wale da dumra zina numuna oh ta dal gwal chi lad shi da ta lad shi pakistan ta lad shi ay inshallah taala kala paise ste biazi alta oh special پاکستان کیو او ملیشیا ته وسوکړ بلا بلا پیسې به را لګل دي دومره دومره پیسې ورته تا ته خو هم د لاس مخکار شي دومره دومره پیسې به را لګل دا بزنس کار کې پاکستان او انډونیشیا ټول دا زما کا کار کې کنه دلته دا ګران ګان کار کې پیسې نشتا کنه نه نو دا حدیث ابي خو بلا زین او غسل باندې ډیر کې اچھا ګرام اوکے دی کنه تو اوکے حدیث ابي خو بلا پیسې دي حاجی صاحب دا پیسې ډېر دي کنه پیسو سنم دے ملیشیا پیسو تو سو پیسو رینگیت ملیشیا یو رینگیت په حدیث ابن سبا پاکستان کې پسو دی یو چې ډالر کو 150 شپې تک 50 کراس کړی وي او رینگیت پسو دی 39 بندیا 39 مطلب تاسو وایي چې یو کم سلويخ کې جی جی په یو کم سلويخ باندې په یو کم سلويخ باندې نو بس بیا خو دې جوړی کې ته 3000 واخله خو یو لاکھ روپیه شي ته پتلې راتلې شي بلا مزي په کول شي کلام تم تلې شي چترال تم تلې شي کسنګا واحده قرض واخلی نہ تہ پاکستان تہ لڑشی تہ چرتا جی مطلب لومبے بکم زیادہ تل غواڑے پاکستان کے لومبے کم زیادہ تل غواڑے پاکستان پختنوں سی مکھ لومبے بکم زیادہ تل غواڑے پاکستان تہ لڑشی اے لومبے بکم زیادہ ستار لو سو ا لومبے بیا دیر کنا بیا بونیرو
بیا سوادو بیا او مردانو بیا چترالو پشاورو لاهورو کراچیرو بیا بستی ختم بیا ختم بیا به واپس راځي صحیح ده اوړه کې د سیاره مرنه راځي چلته کې حالات او د دې حالات مالاتو نه خبرې اوړه کې یریږي نه چې پاکستان ته به یوازې کنه دا ټیک دی ټیک دی هیڅ مسله نشته حضرت ایسل نور خبرې کو خو زه غواړم چې یو بل سندره ده نو خپل غونډه غانه راته وای بی بی شیرینی بی بی شیرینی بی شیرینی زالی گولی را بندی وا جوا چور سال جلالا سنا بی بی شیرینی بی بی شیرینی زالی گولی را بندی وا جوا چور سال جلالا سنا بی بی شیرینی یا می تزان سر زمتا یا می چور سالتا او چی تی پروت پازول پویا ما بی بی شیرینی بی بی شیرینی زالی گولی را بندی وا جاوا چور سال جلالا سنا بی بی شیرینی بس دے باچا ارے کنا باچا لفظ دے چانا ستا کڑے دے دارا تو مطلب دا چې تاسو سره پورا گپ شپ لگئی څنګه جی بس دا هو گپ سره لگئی بالکل ہاں اور سپر مودی نے تاسو پیجنے حدیث ہے وہ ڈرامی گوری فلم گوری ارباز خان جہانگیر خان جہانگیر خان یو ڈائلگ تیار دے خبر تیار دی چا سنگ خبر کی جہانگیر او ہو مگر آ کنا دسی کنا جہانگیر خان یعنی بدماشی جڑی دی کنا جہانگیر خان خبر ماشی کی صحیح دا پبل ملک اسنگ استا فلم نے خوختی کنا مطلب تک گنے چ میسج سے پیغام پکی وی کنا اسی ٹائم پہ پاس کے وقت دی ملگرو سره پیوزه گوره که زان لے گوره دا زان زان لے گوره او تخپل وطن تزی خپل کور تزی انڈونیشیا تزی آو کنا دو کالا پاس دیتا وقتی اوم ویلی دو کالا پاس دی کنا دو کال بعد بیازی او ال تکی دی سوک تی پا انڈونیشیا کی دی سوک تی انڈونیشیا زما خزه بچے مورو کلارو دخ رونا خورنا ستے کنا تولا خطول دی مور پلار بچی دیم دی خزا دیم دا وعدہ دے کڑا دے دا بچے دے وعدہ دے کڑا دے خزا دشتے تو ویچے بچی میم دی کنا تا پوزا دا خزا ستے کنا الحمدلی خا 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 او اگی تا پتا دا چی تا پختو ویتا لے پختو دے زدہ کڑا را آو پتا دا زما جوئم لگ لگ کوئی گے پختو بچا پس تا زویم پا پختو پوی گی، اگر تا پختو غی؟ ایک لیک سو کالو ده، ستا زویر سو کالو ده؟ آو بیس کالو شو شلو کالو ده؟ آو کنا پا تو ده سو کالو ده سی، تا پوز دانو کم، تو خمات خفوز ده سی، کم عمر کاری؟ لما پنجاس کالا بیا دو زیاد دی کنا خد دو پنجاس کالو عمر ده ستا سو ماشاءاللہ خا عمر ده، دا بودا دی کنا جی خا بودا ده خکاری زوان خکاری زوان خاری بوډا نخ کاری عبد الواحد ها بوډا دی کنه ها او ته چې کوم انډونیشیا کې نوکرې نی
انډونیشیا کې دا مو نشته ا انډونیشیا کارو ناشته کنه دا خپل جمع کنه خپل جمع کسته خپل پاتې نو الته پاره کې ولې نرسري نه کولاوي کنه اس ته پوسټ الته ولې نرسري نه کولاوي له پیسې کم دی بچا پیسې نشتا بيګ نشتا بيګ ختم کلاتان کا شوي دي ا تلل شي یو خري ختم داریک ختم دي ها اسې حدیثه بو د عبد الواحد خبره چور هم ما ته خو کم نه د خپل سیمه د خپل علاقې هغه خلک چې کم نه د خپل سیمه مطلب زما دا چې پښتنو سیمه یادوم هغه چې الته کې څنګه لکان او ځوانان لړشي سعودي او دوبه ته لړشي او الته پیسې وګټي او واپس راشي وی خو بیا واپس لړشي هغه شان دې دې مرا زمون په لا پاکستان مون دې ډېر خیو دې ډېر خراب دي دې غربت دې ډېر ډېر غریبانه دي ها دا خو لامه ته چاوي ویزه انډونیشیا ته مزدوري له زمانو ال ته کله مطلب دا چې هغه خلک را ها بزنس پکې دی بزنسونه پکې خدي ها ولکه نمبر خبره دا چې خلک دې ډیر خدي اولنې خبره دا چې دې د انډونیشیا خلک ډیر زیات خلک دي مینا نه خلک دي مینا نه خلک دي صحیح نو هغه در مینا نه پته لګی دارې مون ته کنه ګوره دې مون سره خبرې کوي بلا صدرې راته وې زه به خپل اوریدونکو لیدونکو ته هم وایم چې دا وخت را سره په دې فیسبوک لایو کې مل دي ملګري دي که تاسو د عبدالواحد نه څه پوښتنه لرئ عبدالواحد وایي چې ما د پښتنو په مینه کې او د پښتنو ملګرو د پښتنو دوستانو په مینه کې پښتو زده کړې ده او پښتو وایم او پښتو کې سندرې هم وایم دغه زمزمې هم تاسو ووایئ نور زمزمې هم به کوي که تاسو ته څه پوښتنه لرئ نو راته ویلی شئ او دا پروګرام خامخا د خپلو ملګرو سره هم شریک کړئ ځکه چې هغوی ته هم دا ورسي ځکه چې په پښتنو مین د نړۍ په ګوټ ګوټ کې مطلب انډونیشیا کې مشته او ملیشیا کې مشته دا ګور حدیث صاحب سره د حدیث صاحب په مینه کې عبدالواحد پښتو زده کړل او ټول ډیر دی خبر ده زیاتره په ډیر کې خلک خبر دي ماته ډیر نه چا ویلې چې دغه شانتي په ملیشیا کې او تند د انډونیشیا سره تعلق ساتي او هغه پښتو وایي او بیا د ټلیفون شمیرې رابطې دا ټول سره برابر شو دا وخت تاسو په مخ کې عبدالواحد ناشته او تاسو یې خبرې اترې اوري زیاتره خلک پوښتنې کوي څوک وي مسلمان دی نوم نه واضح ده او زمونږ دومره ساده خلک دی چې هغه اوس هم دا تپوس کی تپوس ته وکړه چې مسلمان عبدالواحد نه عربی ها خو اوس دې وخت کې بیا راته څه اورې او کنه خپل غونډه غانه راته وای مستا یا زلم خوشاله شي ما غانه دي مستا ما تا دي تپسخن ترنجو تور کا پل زما پزل د پل خایس تلمور کا ما تا پل تن دي تپسخن ترنجو تور کا پل زما پزل د پل خایس تلمور کا اے غنم رنگ جی نئی کولے گل رنگ جی نئی اور بل دی خور کا وئی تور اور بل دی خور کا جی نئی اور بل دی خور کا تور اور بل دی خور کا جی نئی اور بل دی خور کا ستا غزل غزل زوانے دلی وانے کلیم ستا دانا وانا خندا مرستل گو دی والیم श्री सुंदर दी प्राणी जाती जवन को सुंदर सुर का पन जम पजल दपल खाए सलंबूर का ए गनम रंगे जी नहीं कुले गुल रंगे जी नहीं और बल दी खूर का तोर और बल दी खूर का जी नहीं और बल दी खूर का तोर और बल दी खूर का जी नहीं और बल दी खूर का हतू ستار گو دیز لو گند وستان لیم ستادا خیستو لور زیا رسی زن لیم شران ورکا جانانا پی خوری بنگلی دی شور کا پل زم اپکس لو دپل خایست لمبور کا اے غنم رنگی جی نئی کولے گل رنگی جی نئی اور بل دی خور کا تور اور بل دی خور کا جی نئی اور بل دی خور کا تور اور بل دی خور کا جی نئی سندر جوړ ډېرې اورې موسیقي ډېرې اورې گانے ډېرې اورې کنه ها گانے ډېرې اورې تر پر یو سو کمنټونه پیغامونه چې کوم په فیسبوک باندې روان دي حدیث ابن دابز یو سو د پروګرام پر جوړ کما
او یو خو خان بابا دی اول جواد خټک صاحب د نیویارک مونږ ګوري مننه کوم خان بابا وای چې سلام ورته کوه او دا تاسو ته وکړه چې پښتون خو په پښتون دې کده غشن تاسو کینه خیر تر پښتون سه یو که خان بابا مونږ وته کیدو حلیم خوستی صاحب وای چې مننه او چې مسلمان دی او مطلب دغه کیسه کوي ظاهر شاه صاحب وای چې په دوبی کې ما په ټولو عربو کې ګرځېدلې ما او دا د چې پښتو وین کې خا عربیان مې لیدلې دي او کله لیدلې ګارډ نو اوس نه پوهېږم چې څه ویل غواړي پیغام یې سینې را دي عنایت با جوړی صاحب دی او هغه وایي چې د انډونیشیا خو ډېر ښه خلک دي ی خلک یې ښه دی څه وایي عبدالواحد واقعي انډونیشیا خلک ښه دي دا خلک دی کنه ډېر خلک دی انډونیشیا نه ښه خلک دی دا ښه دی ښه دی ښه خلک دی صحیح ده ها او دغه دار چې کوم نه نو ټول بیا سلامونه دي ماشاءالله او ها بادر افریدی دی وی د انډونیشیا په کم خار کې پاتې کیږي دی تاسو د انډونیشیا کم خار سره تعلق ساتي دا انډونیشیا د جاوا تیمور پاتې کیږي مالا جاوا تیمور مالا ها جاوا تیمور مالا نو بادر افریدی صاحب تاسو ته جواب ملو چې امیر الله صاحب هم تاسو ته نه کوي نظام جان دی هغه وی زبردست عبدالخالق رو دا عبدالخالق نه دی عبدالواحد دی او وسر عبدالهادی صاحب ناست دی او تاسو ته دعاګانې کوي او وی چې خوشحاله دی اوسي آباد دی اوسي بیا دغه شانت احسان الدین دی وی زه ملیشیا کې ما احسان الدین په ملیشیا احسان الدین پیژنې په ملیشیا کې ملیشیا غولې ویزه په ملیشیا کې مې احسان الدین صاحب ویدا چترالی دی ښه پښتو ادبی شاعری وای چې دا چترال نه چترال ذکر خو هغه وکړه چې چترال ته به ځمه امیر الله وای چې ښه زنده آباد او دغه شانتی زه په کې د اوسو ګورم که دا چا پښتنه را لېږلي چې هغه تاسو ته کینم زیاتره ستاسو ستاینه ده سلامونه دي یاسین شاه پر ملیشیا یاسین شاه په ملیشیا کې دی او هغه خو زه بل څه تاسو کول غواړي خو هغه تاسو په پروګرام کې نشو کولی ګوره د نشو خبرې مونږ نه کوو او دا سیاحت د پاره خنی غیر نسوار ذکر کی غو نسوار خشه نه سیاحت د پاره ها خبرې کو ز نورم پدې کې کمنټونه ګورم خو تاسو په پاکستان لپاره پښتنه را پیدا کوم ځنه خپل پښتن لرم ته برات اوس سوره نور بل کما غانه را تور وکړه خپل غونتا اشنای تو رب لا داشنا ماشي جدای بدی pana ki pana mashi ami sapa sarna gun papi karna asti darahman asmagul pasana mashi katwana dalawang di kadiwana dalawang da gulato da gul parangi రఘులనస్త పరంగ గులతో దగులు పరంగి రఘులనస్త పరంగ కతవన దళవంది కదివన దళవంద గులతో దగులు పరంగి రఘులనస్త పరంగ గులతో దగులు పరంగి రఘులనస్త పరంగ దాసి బీనసిన శశం జ్యుతిత తపకాతశం దాసి బీనసిన శశం jachita tapakatasham dasibi nasina shasham jachita tapakatasham vamji jula ka tapangin kamasadar ki tapanga gulato da gul parangi nasta paranga gulato da gul parangi dagulu nasta paranga katwana dalawangdi kadiwana dalawangda gulato da gul parangi రఘులనస్త పరంగ గులతో దగుల్ పరంగి రఘులనస్త పరంగ బస్తే బచా బిల్కుల్ బచా బిల్కుల్ దాసే దా మన సల్మాన్ ఖాన్ వై చి పె నజర్ నరాజే తా సో వర్త ఉయ లగ రణా తషి నో అగ లైట్ తా సో లైట్ తి చి మఖమగ తా లగ లైట్ ఉల గై చి తా సో ము తవాజి హక్ కారే వ ఖుసూసి తోగా నో ఉబ్యా తయార షో డేరా తయార షో ఓ సై షో లగ గుజారా కై యానా ఓ దగ శాంతి عبدالحادی صاحب په ملیشیا کې هوټل زیات پښتانه دي او عبدالواحد هم ځکه دای په مینا کې پښتو زده کړی دا اوس کوي کل خلکو کارونه سي دي روزګارونه سي دي ژوند څنګه د پښتنو په ملیشیا کې په ملیشیا کې د پښتنو ډېر خلک ژوند دي او دلته مطلب دا دی چې زیات
اکثر پښتانه په کې بزنس کوي تجارتونه کوي ها او ډیر خلک پکې زمونږ بنیر دي د دیر دي د مردان دي د هر اوس په کې تقریبا د هر ځای دي خو زیات اکثریت پکې د بنیر د خلکو دی څه کارونه کوي کارونه څه دي روزګارونه څه دي دي زیات تر لپاره کې بزنس کوي ها بزنس څه شي بزنس څه شي بزنس کوي بزنس دي د کپڑے کوي د کارپیټ کوي د بس مختلف مختلف د پرابورډ د الیکټریک سامان د پرابورډ مختلف مختلف بزنسونه کوي او ډیر څنګه ته رہی او مطلب دا چې دا خلک زمون سړي زیات کړي صحیح دی مطلب ژوند صحیح دی ملیشن حکومت او د ملیشیا عام خلک دا زمون ډیر زیات قدر کوي زمون د پاکستان ډیر عزت کوي او زمون ډیر خاطر کوي مونږ ته ډیر پترنه سره ګوري دي صحیح مطلب دغه چې خلک خوشاله دي د سعودي قطر دوبه او دغه په مقابله کې تاسو وایي چې ژوند خلک دا غزه نه دي تاسو تصویر درېدلې زنه پوهیږم چې دا ولې څه وجه ده تاسو د سکایپ اوس صحیح شو ها تاسو خبر وکړو نو دي تاسو لګي خبر وکړو تاسو لګو بخزه ما دا داسې ښکار چې بالکل په ځین آسي نو ها تاسو انټرنیټ لګه کمزور شو مونږ به کوشش کوو چې دوباره اوس رابطه وکړو او سره خبرې ترې وکړو د مونږ لیدونکو او دا تاسو وینئ عبد الواحد څوک چې د انډونیشیا سره تعلق ساتي او تیر درې دیالسو کالو راهسې په ملیشیا کې ژوند کوي او وایي چې هلته کې د خیبر پښتونخوا د یو شمېر سیمو سره تعلق لرونکي پښتانه ژوند کوي او د هغې په مینه کې دوی پښتو زده کړې ده عبدالواحد صاحب عبدالحادی صاحب زما غږ درځي ها زه کوشش کوم چې هغوی دوباره ملو کوم ځان سره راولم انټرنیټ مسله راته ښکاري او یو څو پوښتنې ته نور لرم او دوه درې سندرې ته نورې اورو نو بس بیا به ولې اجازه ورکړو څه پته لګي ملیشیا کې هم بجلی دي نه دغه را سره عبدالحادی صاحب جی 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 تاسو اوس تاسو موبایل دا تاسو موبایل باندې آنلاین شو موږ سره ها او جی او دا موبایل په پروتو کې پلانینګ دا غا شانته بالکل صحیح شو خو بس او پځی باندې کې نیوي شنو خو بس بس یو څو پوښتنې کوم اوس اوس سپاخ کار اوس به کم نه نو هغه چا چې ګیله کوله چې موږ ته عبدالواحد نه ښکاري عبدالواحد ته خو بالکل ماته 15 کال ښکاري ته 250 کال یې او کله ستاسو ما په کوم کاری زما عمر ډېر زیات ډېر دی کنه گاچا دا 50 کال دوا سیوا دی دا 50 کال ده خوري ته خوري سه مطلب دا چې صحت ته ماشاءالله برابر ده سو خوري دا چاول دی بیا سبزیان ډېر خوري کنه پس سبزیان دې سبزیانو کې څه خوري مونږ ته موای چې مونږ به ځو ځو شو کنه سبزیانو بنده ګوبي او کریلا او پاپیتا پانی ډېر ته کریلی نو مونږ دلته درځي ها کریلا هم پیژنې عزیز عزیز اوس ته مونږ ته واضح حق کاری سفاره تخکاری او غواړو چې تانه چې کم دنه مونږ خې ډېر سندرې مورو کنه نورې نو اوس چې کم دنه ته غواړم چې ته دی وخت کې ښکارا شوې او دا موبایل لګون ته تاسو برابر په یو ځای باندې ونی وی شي نو صحیح به مننه به وکړي ځکه چې لاس خوځي را خوځي نه کې اوس برا ته کومه سندره وای La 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 he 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 ha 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 de zamon kale tarasha zap zandal da pagal klam د زمون کله تراشه ز پزندل د پاگل کلم تولالم برات ګوري قدمونا باد ګل کلم د زمون کله تراشه ز پزندل د پاگل کلم تولالم برات ګوري قدمونا باد ګل کلم हमिशारतयादिगिस्तवलीवलीखबरि जन्तकेनं पजलासं जपिगं पलारमल्क्लम् जन्तकेनं पजलासं जपिगं पलारमल्क्लम् तुललं भरतगुरि
قدمونه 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 بادي ګل کلم د زمون کله دراشه زپ زندل د پاگل کلم تولالم برات ګوري قدمونه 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 بادي ګل کلم بس دې زه دې پتا ماما مې چې دې ما ته وي ما وي عبدل حدیث صاحب مې چې دې ما ته وي چې بس دې باچا بس دې بس نه او دا باچا ټکی نه چانس دکړه دا باچا ته ولي ویلا سي مطلب دا باچا کنا دا بونیر کاسان کنا کلا باچا دا ماسر بیا باچا وین څه ته باچا وای اکثر ملګری میو بولته وای کنه چې باچا و شو کار بس باچا دا سی کنه او خیر زور سی ته ما خبره باندې سر احترام کل باندې وای ها او ته کما خپل خپل جبه دې کما یو تاسو خپل جبه تاسو وای ته کما جبه وای nganti memutih rambutku rabakan luntur tresnaku dale dale matlab so da da to tarjuma kala ta su we mung go ini chose na ji dal matlab pukun ta sa matlab sa matlab o zaman mina kana zaman mina da da ga zaman mina de kana ta uri zaman weli zaman کامیاب شوی مطلب دا ډیر جبی دی پښتنو میا دی ګړلی دغه د سمره جبی ویل کیږي په ملیشیا کې دلته خو د دې خپل خو درې غټي جبی دی تامیل او چاینیز او ملای دا درې غټي جبی تاسو لپاره کم یو درځي موږ له جبی بس په ملای باندې خالی هغه زړه کوم ملای ملای دا لفظ خو دراسه چې کم نه سمات خو ملای ملای ګرمي موسم دی ملای را ته یادې څنګه را نوم دی د کشن پګه جبه د خا جبه د ډیر پستا جبه د پستا جبه د خوله جبه د او عبد الواحد هم د هم ملای وی کړ دغه جبه ورځی کنه جی بالکل د دې حکومت خو د سې دی لکه د پاکستان او د افغانستان په قانا زمنګ په پښتو کې لګ لګ پرخ دی نور د دې جبه د غشن دا وی صحیح او ستړي مشه ته په ملای کې سوې قسم را یاد کسان یو کس بڑے خبر ہے جی جو واپس رال نو چاله تاسو کو چاله تاسو کو کم نه نو چکرو مو ډیره گپی شپی بم لګول چا چې ډیره خبرې کولی او ویډیو کوم بوتره د پښمار باندې اونی ما خبره کړه نو بیا ته چاته تاسو کو چې یو خبره ټیک تا دو خبرې ټیک تی خدای اونی ما څنګه شو یو ته ما چا چې ډیره خبرې کولی هغه ته یو ته ما تاسو کو ما ته نه ته ما ته چې آو می دا خو یو خبره شو او وی د سوه وی زپه پوینه شو ما بیا مې ولا پنی مکی حساب کړه زما زغه پوینه چې غوزه بس حساب به کو پرو غفانه او
دغه د ځای جبه زده کول سمره آسان دي او سمره ګران دي. جی د دې ځای جبه خو پښتانه ډېر زر ځکه یاد شي دا تجارت کوي او ټول لین ډېنې لري خلکو سره څنګه وزي نو ټول مل ملا په ټول لري ملیشن خلکو سره ناغه زر یادې په سلور پیزم یاشتو کې خجبه یادې خمزیداره پکال کی بیا خبر آبر جو بیادی چی سوک تجارت کئی خواه چی سوک تجارت کئی مطلب داده چی یو کس ما تلیکلی دیوی چی کم نین وی عبدالواحد خودلا چی کم نین نم کی خود وی باچا یعنی نو می ما خو باچا خو دیو باچا خسدی تو وی لکا داد عزت یو لپس دی خواه خبر آده باچا نو بس زپیم خوشحاله ما خیر دی ازا اللہ دید ایران الله دې د ایران بچا کس خبره نشته دا خو ښه خبره ده. صحیح او د انډونیشیا ملیشیا خلک چې کوم دي نو ټول مطلب دا بدایو مې چې د عبدالواحد صاحب شان دا شان خپل خپل ځوانان دي خپل خپل خلک ته کړه شان ته چې په 500 کال په عمر کې دغه شان ته ګور تور ویخته تور بریتا کنا او هم دا دغه غټه وجه خدا دا د صحت چې دا خلک کار کوي دا ډیر زیات دیو کار کوي دا چې له کار نه ستړي هم راشي نو دا زموږ په شان سملی نه دیو لګیا بیا هم څه کار کوي ستړي به وي خو دیو بیا هم څه کار کوي په څه کار کې مصروفه وي نو لکه په دې وجه باندې د دې خلکو صحت چې دی هغه دغی د ډېرو مرکز به وي خو هغه څه کار کوي لکه هسې نه کینی هسې نه کینی. تاسو عبدالواحد صاحب دغلته کې په ملیشیا کې اکثره چې موږ وګورو نو دغلته کې کوم خلک چې کوم پښتانه پاتې کېږي سره کورنۍ وي که یوازې وي د دې سجی فیملیانی کورنۍ وسی ها مطلب قران اکثر خو خلک سعودي ته چلړ شي دوبه ته لړ شي نو یا خلک خو جیدل ته ودونه پړلې د ملیشن خلکو سره ها ولې وعده سان او ځات د سې بایګانم دی پاکستانیان چاغو د هغه جن خپل فیملیانی وستی ها هغه هغه جن نه انا تاسو وی چې تاسو وی چې ډیر خلکو وعده کړل دلته کې نو مې دا وعده آسان نه خرچه مرچه په کوم راځي که څنګه او سو کسان دل تم دي چې ریم دا وایي تاسو نه دی خو بس دا بس په خپله خبره دا بل لکه خلک خلک دی وو لکه مطلب دا دی چې دا پښتني په کې دی څه وځو نه کوي او زه به د عبدالواحد نه تاسو کوم قانون څنګه دی قانون سخت است تاسو د انډونیشیا او بیا د ملیشیا قانون څنګه دی نن سینې نه چمن دا صحیح دی کنه قانون صحیح دی کنه قانون صحیح دی. او زه غواړم چې تاسو عبدالحادی صاحب سره لکه ملای جبه کې لکه خبر وکې اسی یو بل تابعیا ماته ترجمه کې عبدالحادی صاحب سره لکه ملای یو آیا کنه اګه دی چې کا ما چې منه سنا هون نه هون دان د کتات ملیشیا ملیشیا دل تر دی چې تاسو یو چې کوم ملای ملای یو چې تاسو نه یو سم څه کې ما ماته منه سمو ته کوم ماته منه ملیشیا هون نه هون دان سینی دینه اون اون دان نه چمنه هغه کتاب دی د سوسا کې نه چمنه دی اورن کا وا یو ته مولیا دی کا وا یا ایته تپی کان سره مو چکا پښتو نه چمنه کا کا چکا پښتو یو چکا ملایو او تا سو وی او بل تم سو وی او عبد الحادی صاحب بول دنا یو بل تم سو وی عبد الواحد درته وی عبد الواحد درته وی حادی صاحب حادی صاحب تاسو خو صفه پښتو وای غزم پرې چې عبد الواحد درته وی تاسو خبره وکړه خمو پدی باندې خبر وکړه صحیح سمه ده زه خو ما اوس دی وخت راته د عبد الواحد ډیر خپل صفام خکاري او ویني هم خلک اوریدون کې ویني زه خو هم شی بل سندره ده نه وره څنګه ده خو بل غانه راته وای په پښتو تنگ نشه بل مې سندر غاړه راوستې سم شوم غاړه چې تنگ شه اخر کې ماته ته خو ماته زمزمې کې نو او ګرمي مو مادا سخنو قصدی کی چرتا ویلی ندی مادا خپل کم باغم لالل شاعری کلی دا
بس دے بچا سما دا پتا او گر موسم سنگ دے غلط موسم سنگ دے سو عبد الواحد موسم گرمی دے گنا دل دل دا زیاد گرمی دے بچا ساڈی رضیات گرمی گرمی زیاد دا نو بیا سکے بجلی بجلی خود غلط نہ زی بجلی کنا نہ دانش دانش بجلی نہ زی او انڈونیشیا کی بجلی زی کنا زی پاکستان کی بجلی انڈونیشیا بجلی ستے خبیلی او تو چوی پاکستان تے پاکستان کی بجلی ڈی رضیات نہ ال تا سکے بیا ال تا خود رضیات گرمی دا حدیث سے تمہارا پختن او دل بیا ہوا ہے تاسو دا موسم دی ویسے تو دغه ته زی پاکستان ته نو ال تا گرمی دا او دغه ته بجلی زی پما خطا بس کی موسم التا موسم خیر دی کنه زما سپورنه موسم خوښ دی کنه نه التا سپورنه کنه دا خو چې کم دی گرمی دی سخان گرمی دی مطلب سخان گرمی دی مطلب چې سخت گرمی دی دا سخت گرمی دی مثلا نشته مثلا نشته او بیا بم زی ښه صحیح ده مطلب لوت لو کې بس ویل غواړي پښتنو ته بس ویل غواړي ته چې چا سره مینه کې او دغه شانتي ټول دوستانو ته بس ویل غواړي بس بیا لیجات در کوم په مخه خاطه ویمه سعودی کی دیکھ دوبے کی دی کہ قطر کی چرتا ہم دیکھا انگلینڈ کی دی تاسو وای اگر ټول ته تاسو سلامونه وای ډیر مننه کوم تاسو عبد الواحد او دغه شانتی خبرې به سره بیا کوم خیر چې ستانو را پختو نور هم تکړه چې نور سندره به هم د نورو او حادثه صاحب تاسو هم ډیر مننه یو جهان مننه ډیر د وخت ورکول را سره خبرو کول یو جهان مننه تاسو ټول ته سلامونه وای تاسو ټول ټیم ته سلام وای مننه مننه ډیر مننه کله مو لیدونکو کتونکو هم دا وا د نن ورځې دی وستوري خبرونه واشنگتن ډی سی نه تاسو کتل او تاسو پکې د عبد الواحد او عبد الحادی صاحب خبرې ترې ودل عبد الواحد د ملیشیا سره انډونیشیا سره تعلق ساتي او د تیرو 14 کال راځي په ملیشیا کې ژوند کوي او په ملیشیا کې چې کوم پښتانه د هغه په مینا کې د هغه پښتو زده کړل په پښتو ژبه سندرې وای او په پښتو کې خبرې کوي او وی چې نور به هم پښتو خپل نورم پالش کوي نور به هم خکوي تاسو دای خبرې ترې ودی فکر کوئ چې تاسو خوښ شي دا پروګرام د خپل ملګرو دوستانو گاونډیانو دکاندارانو ټولو سره شریک کړئ چې هغه ته هم استفاده واخلي او وګوري چې پښتو ژبه نور کامونه نور خلک هم زده کوي د پښتنو په مینه کې نو زه وکیل خان تاسو نه اخلم اجازه چې چرته هم یې بریالي اوسه دل وی الله پامان